السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. حقوقتن کو عمران خاکساری ما ضلع باجوڑ دا یو براینام نیر دی دا راغنه شروع شوی دی او جار گندا او ملا کلے آس پاس دا سی علاقونه تیر شوی قذافی دا غالبا چې رسیدل غرایز علاقو ته دا دنن صدر 15 کاله مخکې جوړ شوی دا غردی صورتحال دی زما کړی دی وجه شړی دی مشومان سوک د کورونه نشی راایستلی دی ته غورځیږي. هغه واقعه به غالبا چې د هیرېدو خو نه ده چې ګنده یو څو ماشومان دی کې وفات شوي، هغه ګلونه د دې د خاورو نه لاندې شوي دي. بلا ځمکه د دې د وجه شاړه ده، جوره کندره 12 ګزه فلنه او 12 ګزه دا لوړوالی لري. د انسان خوڅه کې دی کې ګاډم ډوبېږي، باران چې وشي دې صورتحال ډېر بدلي، ماشوم څوک د کور نه نشي ایستلی، ځمکه د دې د وجه شړې دي، ځای په ځای پکې کندې شوي دي، لارې پکې نشته لري. کومه خاوره چې دینه راایستل شوې په غټو غټو لوی لوی پټو کې پرتره غالبا چې د غریبانو خلکو به دا ځمکې د چا به وي احساس نشته. زموږ سره زموږ چې څومره مشران دي یا انتظامیه ده، براه کرم داسې مسلو باندې لږه توجه ورکوئ. موږ بارګین طرف ته مخه کوو، هغې طرف ته زموږ توجه ډېری، خوراکونو باندې موږ توجه ورکوو. دا خو ستاسو عوام دي، په نورو دنیا کې تاسو لږه سټډي وکړئ. عوام باندې خلک ډېر زیات خفه کېږي، داسې کم خطرناک ځایونه چې د هغې پورې حالي که موږ کې څه کمی عوامو کې موږ آګاه کړی دی نه چې موږ هغسې وکړو. دا وګورئ، دا ډېر زیات انتهایي نقصاندېه ثابتېدلی شي. دا د حکومت ذمہ داری ده. زه دا نه وایم چې دا د دې حکومت یا د بل حکومت، د دې 15 کاله شوي دي، خو داسې څوک نشته چې په دې باندې سه توجه وکړي. دا ستاسو عوام دي، ستاسو د ملک خلک دی، نو برای کرم دې لږه توجه ورکړي، خصوصا کوم چې نقصاني ځایونه دي، ډېر زیات نقصاني دي. خاوره چې برف راتره ده دې سر باندې 11000 لینډ هم تلی دی، هغه هم انتهایي ماشومانو دپاره ډېر زیات نقصاني ثابتېدلی شي. تاسو ویډیو کې نه نو مهرباني وکړئ دې زه جواب غواړم چې څه وجره دا پاتې دی، کومه انتظامیه چې دا یا زموږ بالا حکام دي، د دې ضرور زه جواب غواړم چې دا ولې پاتې دی، دا ولې داسې کندې کندې پروت دی، او کله به دې باندې کار شروع کړي او کله به دا خطر نه وځي. ډېره مننه، ډېره شکریہ.